د افغان نیوز قدرمن لیدونکو سلام ستړي مشي وخت مو بخیر په مکړی د نن ورځې تازه او مهم خبر تا د افغانۍ پر وړاندې د ډالر او بی په بیساری کمښت یو ډالر شپږ شپېته افغانۍ ته ورسید. په کابل کې د شهزاده سرای د صرافانو ټولنې سرچینې د افغانۍ پر وړاندې د امریکایي ډالرو د ټیټي بی خبر ورکړی. د سرای شهزاده صرافانو یو تن لاشتې سوب ورځپاڼې سره په خبرو کې ویلي چې د یکشنبې ورځ د لړم میاشتې په یوویشتمه د ماسپخین تر 24 دقیقې پورې په دغه سرای کې یو امریکایي ډالر په 6.68 افغانۍ تبادله کېده. د هغه په وینا له افغانستان سره د ملګرو ملتونو نغدي مرستې د بهرنیو اسعارو په ځانګړې توګه د ډالرو پر وړاندې د افغانیو ارزښت پیاوړی کړی دی. خو د هیواد یو شمېر ښاریان وایي چې د ډالرو د بیې له راټیټېدو سره سره د خوراکي توکو په بیو کې کوم بدلون نه دی راغلی. د افغانیو پر وړاندې د ډالرو ارزښت له تېرې یوې اونۍ راهیسې راټیټ شوی دی. د یادونې وړ ده چې د طالبانو له واکمنې وړاندې د افغانستان د ملي اسعارو پر وړاندې د ډالر ارزښت تر 80 افغانیو ټیټ و او آن تر 120 افغانیو پورې رسېدلی و. خو د طالبانو تر واکمنۍ لاندې افغانستان ته له امریکا څخه د ډالرو فزیکي کڅوړو په رالیږ سره د ډالر پر وړاندې د افغانۍ ارزښت لوړ شو.